د کابل او جلال آباد د لوی لارې په اړه تازه او نوی خبر. سلام ستړي مشي، وخت مو بخیر. په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبر ته د کابل جلال آباد لوی لارې د ویجاړو برخو او استنادي دیوالونو بیا رغونه روان ده. د ټولګټو چارو وزارت د رسنیو دفتر څرګنده کړې د کابل جلال آباد لوی لارې د ویجاړو برخو د رغېدو او بیا رغونې کار د استنادي او محافظتي دیوالونو جوړولو د دغه سړک اړوند یو شمېر پلګټونو پارککاري او د سړک د ویجاړېدو مخنیوي لپاره د یو شمېر استنادي دیوالونو کار له کابل دروازې څخه تر لغمان ولایته پورې پیل کړ او دا مهال چارې روانې دي. یاد وزارت زیاته کړې دغه سړک چې 88 کیلومتره اوږدوالی لري د رغېدو او بیا رغونې کار د ټولګټو چارو وزارت او خصوصي شرکت ترمنځ د 23 میلیونو افغانیو پر ارزښت د لاسلیک شوي تړون له مخې روان دی چې لګښت یې د یاد وزارت له بودیجې ورکول کیږي. ویل کېږي چې د دغې لوی لارې له رغېدو او بیا رغونې سره به د مسافرینو ترانسپورتي ستونزو د پخوا په پرتله هوارې شي او خلک به اسانه تګ راتګ وکړي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ موږ سره کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.